څومره چې مسلمان یاسو د دنیا کوم کوم ترقی کړی ده هغې په قرآن شریف باندې چې کوم دی عمل کړی نو دنیا اوګوټ پورته ورسل چانس یې تاسو ته ورسل هغه مونږ ته چې الله پاک را کړی مونږ خپل عمل نه کولی نو بهرحال دې د خپل وخت قیمتي ګل دی او دانه چې کرکټ پرېږدو کرکټ به کوو خو څنګه چې کرکټ قرباني کوو په دین کې به قرباني کوو پہله پرایورټی زموږ دینی پہله پرایورټی زموږ دینی ځکه زموږ مقصد دا دی په دنیا ته راتلو چې الله جل جلاله پېژنو چې الله جل جلاله څوک دی څنګه دی څه بکې څه بولې شي الله جل جلاله موږ خو چې الله وګورو که نه موږ اصل کې د الله جل جلاله قدم نه دی اغستی او موږ وایي زموږ دا کار نه کېږي زموږ دا کار نه کېږي زموږ دا کار یاره ته الله جل جلاله مخکې ته وګورو چې الله پاک څه بولی شي تا ته الله جل جلاله په ذات باندې غیرت وکړه الله غیرتي پاچا دی ورا الورا دی کن فیکون دی او وحده لا شریک دی نو هسې څوک بل څوک نشته دی ته خو الله پاک را پیدا وکړه ته بیا ګورو چې الله پاک ته سره څه بولی شي نو موږ به چې کوم دسې و ته دا زموږ اسباب په دې به یقین نه ساتو ځکه چې آزاد فرمایي که نه چې اسبابو نه انکار کول ګناه ده خو په اسبابو باندې یقین ساتل الله کفر دی موږ کرکټ به کوو صرف دې را پاره چې یار فټنس ہو جوں گا مختلف مختلف نیتونه به کرا جم کو په دې نیت کو چې کله جهاد ضرور شوم زه حاضر وي را پاره موږ جم کو کله په دین کې بس تر روز ما و جاتا موږ به جهاد جم کې را پاره کو کله زموږ مرګرو تارونو دا کوم دي کې ساسات وغیرہ نو ما کې زوري دا وجود کوم زه دا هیلپ وکم دا هر شي خپل خپل نیتونه چینج دا هر څه بالا از دکی چې الله بلا رکی د نیتونو معاملات بالا پسند کې راځي چې الله بلا رکی زو نو په 1000 روشندان لا کوم لګي دا نیت هم د هوا به راشي وغټ نیت دا راشي یار اذان کوم نو دا وای کې ډیر فرق شو خدا بلا کې چې الله بلا رکی زو ان سوینګ اور سوینګ بیٹ نیول لا شي نه لا کوچل تر ازو پیسې به لګي وخت هم نه خپل ځان به لګي ډیر شي نه لګي بیا غیر از ما سیوینګ سوینګ هم زده کی وای اور سوینګ هم زده کی بیٹسمن دن نه بار هغه پاک سپ ډالر سیز دکی وری چې درونه شي نه به لګي در خو چې کله د الله په لار کې وځو چې خپل ځان مو لګي پیسې مو لګي وخت مو لګي بیا و نه تونه معمول معلومه کې مونږ ته بیا و چې کوم نه چانه پرېشر نه لو چانه باغ کې ګنه مونږ ټیم به ډایرکټ مونږ ته درې کو بیا و زم کو ازم کو چې یقین کوي چې خو اکثر خبره کوم چې زم امت ته امر بالمعروف و نهي عن المنکر کار ملاو شوی خطر طرف تر بلل بدونه مونږ کوي او دی وخت کې زوم کوچز ته وړو کنه ول الله جنو دې ذکر لري لګیا دي ځکه چې ماشوم د وکل ما خپل کول هغه دا نه وي چې ته غلطه وکی همیشه له خشې خې لګیا دي چې د څه کو دا بجې شي او خطر طرف ته سوچ کړي دا زوم د امت کار دی سر امر بالمعروف ور نهي منکر دا زوم د امت کار دی زوم مقصد دا دی دنیا ته راتلو او کوچز کوالټي دا کار دی خود دا اوس بل مایند چې کوم کوچینګ کوي دا دین طرف ته مړول دي چې رزه په خپل محل کې چې کوم ځای قادر سي الله جنت خوای په دې سي الله جنت وارا سي جنت خوای دا دا دی باندې حق ته بل روډ دا پاره د جنت په دی خپل جهنم نه بچی دی خو بل جهنم نه بچی نو دی را پاره د الله په لار کې وتل شي نه زده شي د شي ناراضي کې زه په پور کې نه سم زده علي.